بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې مونږه ایرې سټارټ کړی و په ډیفرنٹ ایگزامپل سره مونږه سټیټیکل انیشیلایزیشن د ایرې وکتلو. د کوم قسم اوسه پورې مونږ چې شی ګورو مونږ لینیر ایرې یا سنگل ډایمنشن ایرې ګورو. بیا مونږ په هغه کې ډاینامیک انیشیلایزیشن وکتو. په ډاینامیک انیشیلایزیشن کې په ډیفرنٹ ایگزامپل سره مونږ وکتلو. بیا مونږ په ډاینامیک انیشیلایزیشن کې منیمم یو ویلیو څرنګه په یو لیست کې کیلکولیټ کیږي، بیا میکسیمم څرنګه کیلکولیټ کیږي، بیا مونږ سم او ایوریج وکتو د ډاینامیک انیشیلایزیشن والا. اوس مونږ چې کوم ایگزامپل ګورو، یو کس فار ایگزامپل دا کمنټس کړی و، هغه ملګري چې په فرست ټایم باندې مونږ واوري کاینډلی که تاسو په یوټیوب باندې ما واورئ نو په یوټیوب باندې دا چینل دی، سرچ کې به ویر کې په یوټیوب کې په سرچ کې کلم چې تاسو ولیکو عبدالناصر افریدي یا @ABDULNASIR افریدي الریډي تاسو ته به ښکاري. چې کله دا ولیکئ نو په دغه باندې به تاسو ته ما چینل راشي، نو به ځان سره سبسکرایب کړئ. کاینډلی سبسکرایب یې کړئ ځکه چې تاسو لپاره دومره محنت کیږي نو په کار ده چې تاسو یې سبسکرایب کړئ او ریګولرلی بیا ویو کوئ، وزټ کوئ. دویمه خبره دا چې هغه ملګري چې کوم ما په ټیک ټاک باندې ګوري نو په ټیک ټاک باندې پروفیسر عبدالناصر افریدي په دغه نوم باندې به تاسو آی ډي سرچ کړئ او کاینډلی ځان سره فالو کړئ. دا فالو یې کړئ او دا چې کوم ویډیو زه ویر کوم دا په فیوریټ کې ماچوئ او ظالمانو ریپوسټ کوئ چې نورو خلکو ته فایده ته ورسیږي. دا ریپوسټ کوئ، کمنټس پکې که تاسو ته په کوم ځای کې څه مشکل وي. کلیر ده که نه؟ سلیمان کلیر ده؟ تا فالو کړی؟ غټ موبایل سره نشته دی؟ صحیح ده، ټیک ده. دا نورو خو فالو کړی که نه؟ دا فالو کړئ ځان سره ځکه چې تاسو دپاره زه پروفیشنل ویډیوز په ټیک ټاک باندې ویر کوم او په یوټیوب باندې ویر کوم. راځئ چې خپل ټاپک له راشو. موږ سره سیناریو داسې ده چې موږ یو لیست ډاینامیکلی انیشیلایز کړلو، هغه لیست موږ په اوریجنل فارم کې پرنټ کړلو او په ریورس کې هم پرنټ کړلو. کوېسچن دا و، یو ملګري کوېسچن کړی و چې آیا داسې پاسبل دی چې زه ډاینامیکلی یو ایرې انیشیلایز کم، په اوریجنل فارم کې هم ولیکم او په ریورس آرډر کې هم ولیکم. از دس پاسبل؟ نو بالکل پاسبل ده. دویم کوېسچن دا چې څنګه پاسبل ده؟ که پاسبل وي نو وی کې. نو راځئ چې وی کسو. زه به ولیکم فار ایگزامپل انټیجر نه بعد به زه ولیکم لیست له به زه لږ وړوکی سایز ویر کړم 6 مه کړلو. دغه نه پاس به زه څه شی ولیکم؟ څه شی ولیکم؟ لوپ کاونټر ویریبل که نه؟ ډاینامیک انیشیلایزیشن کې دا ذهن کې یاد وساتئ. بله خبره ده یو کس په کوېسچن کړی و چې موږ هره پیره دلته لوپ کاونټر ویریبل لیکو. آیا دا په لوپ کې موږ لیکلی شو؟ بالکل یې لیکلی شو. راځئ چې پخ کې وکسو. څنګه لیکل شي؟ زه به ولیکم فار، دلته مو ولیکلو انټیجر I is equal to 0، I is less than 6 او دغه نه پاس په څه وکړم؟ پلس پلس I په دغه څه وشولو؟ دلته مو ډیکلیریشن هم وکړو که نه د لوپ کاونټر ویریبل. مطلب دا چې په لوپ انټرنل چې کوم باډي دی په باډي کې دننه په پیرنتسس کې دننه موږ د دغه ویریبل ډیکلیریشن کړی شو. اوس په هغه ډیکلیریشن چې کله زه یو ویریبل ډیکلیریشن کوم جنرالایز، په هغه کې او په دغه کې څه فرق دی؟ د دغه سکوپ صرف د دغه دوو بریکټو په منځ کې دی. مطلب که لاندې زه دا استعمال کم دا به ویزیبل نه وي، او چې کله دلته یې زه ولیکم مطلب انټیجر لیست ما ولیکلو او کاما آی مو ولیکلو نو هغه به ما سره تھرو اوټ د پروګرام په دغه بلاک کې به دغه ویزیبیلیټي وي. نو دا صرف لوکل دی، دغه بلاک ده او دا بلاک یې ما سره په دغه وړو کې چې کوم دا بریکټ سره شول په دغه بریکټ کې دننه دی. راځئ چې وی ګورو بیا به تاسو ته کلیر شي. زه به څه شی ولیکم؟ زه به ولیکم سی آوټ. سی آوټ سلیمانه څه شی دی؟ وحید ته ووایه، وحید تا نه پوښتنه کوم. سی آوټ دا ما څه شی ولیکلو؟ آوټپوټ سټریم دی که نه؟ سټریم یې موږ سره څه شی وي؟ سټریم اصل کې موږ سره چې کله ډیټا ان د فارم آف بیټ په 1 او په 0 کې درومي دغه ته موږ سټریم یو. اوس د ډیټا انپوټ سورس نه مطلب موږ سره څه یو که دا موږ سره آوټپوټ سورس نه درومي. نو کله هم چې موږ سره آوټپوټ سټریم وي نو به موږ سره څه شي؟ به ډسپلی له سی پی او نه بلکې دا به موږ سره پروسیسر له نه بلکې د پروسیسر نه به موږ سره چیرته درومي؟ دا به درومي آوټپوټ سکرین له، په سکرین باندې به ډسپلی کیږي. نو دلته به زه څه شی ولیکم؟ زه به میسیج ولیکم انټر ا نمبر. دا نمبر د ډسپلی کېدو لپاره ما څه استعمال کړلو؟ دلته ما آوټپوټ سټریم استعمال کړو CN او دلته به زه څه شی وکړم؟ زه به لیست او په لیست کې به زه ولیکم چې I. سمپل. په دغه باندې به څه شی وشي؟ په دغه لیست باندې چې کومه ویلیوز دي به ما سره ډاینامیکلی شپږ ویلیو فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 6 ویلیو شول که نه؟ دا به ما سره په هر آیټریشن کې مطلب دلته څه شی کېږي؟ دلته آیټریشن کېږي که نه؟ ګوره لوپ سټیټمنټ باندې ځان پوه کړئ.
دلته مو شی لیکلی انټیجر I is equal to 0 سلام 0 لیکلی ځکه چې د لیست اولنی انډیکس په همیشه لپاره 0 وي دلته م لیس دین 6 لیکلی ځکه چې همیشه لپاره لاست انډیکس په لیس دین موږ سره سایز وي او به موږ سره څومره لیسي په 1 باندې نو دا به 5 پورې سي او دلته مو اعلی ایټریشن ځکه چې زه چې دا مو سره سوري دا موږ سره څه شی وي یو سپیسیفیک ټایم ریپیټیشن به کې وشي یو سپیسیفیک ټایم څه 6 ټایم په دغه باندې خو مو سره ډاینامیک انیشیلایزیشن وشولو اوس زه غواړم چې دا په د اوریجنل فارم کې زه پرینټ کم دلته زه لیکم فور او دلته مو څه ولیکلو ما ولیکلو انټیجر j is equal to 0 j is less than 6 دلته لږ تاسو ته پکې ټویسټ پکې پیدا وشي چې لږ مزه ترې واخلئ ما څه شی وکړلو دلته مو ولیکلو سی آوټ مو کړلو سی آوټ نه بعد مو څه شی ولیکلو دلته مو ولیکلو فار ایگزامپل لیست ویلیو دغه نه پاس که تاسو چې انډیکس هم ورسره راشي نو انډیکس دپاره به زه دلته څه شی ولیکم لیټس چې ما انډیکس هم ولیکلو دلته ما ولیکلو جې نه پاس مې ډبل کوټ او دلته مې لږ سپیس وکړو انډیکس مطلب دا 0 انډیکس لیست ویلیو 8 دلته به ورسره ولیکم چې 8 فار ایگزامپل 8 ما سره څه شی په دغه انډیکس باندې ورسره هغه ویلیو د څه شي ولا لیست ولا به ما سره څه شي آی او دلته به زه څه شی کم دا به زه اینډ کم ENDL مطلب دا چې نیو لاین کلیر شولو ګوره اولنۍ په 0 انډیکس چې کومه ویلیو په لیست کې اب ویلیو به پرینټ کړي بیا ما سره په فرست انډیکس چې کومه ویلیو به پرینټ کړي بیا په لاست انډیکس نه چې کوم موږ سره ویلیو کلیر شولو دا خو به ما سره په سیم آرډر کې دا کوډ د څه شي دپاره دی دا ما سره د سیم آرډر مطلب دا چې اول به 1 بیا به 2 بیا به 3 بیا به 4 بیا به 5 بیا به 6 مطلب دا ما سره که ویلیوز وي لیټ چې ما دا ویلیو انټر کړي نو دا به په سیم پوندغ آرډر کې اول به فرست پرینټ کی بیا به 2 بیا به 3 بیا به 4 بیا به 5 کلیر شولو اوس که دلته تاسو خیال وکړو لوپ کاونټر ویریبل ما دلته څه ولیکلو دلته خو جے ولیکلو او دلته ما آی لیکلی نو میټر دا صرف سیمبلز دي دا لیبلز نو میټر دا څه دومره ایشو نه ده دلته به دا جے کم زه ښه دلته به زه اوس واپس راغلم زه غواړم چې څه وکړم زه دا په ریورس آرډر کې پرینټ کم ریورس آرډر کې پرینټ کېدو دپاره زه دلته راغلم دلته به زه ولیکم فور دلته ما k is equal to څه کړلو دا ما 6 کړلو خیال هم دی k is equal to 6 k is less than equal to 0 کلیر شولو دلته ما څه کړلو ماینس k اوس بیرته کلیر شي خیر ده هیڅ خبره نه ده دلته به زه څه وکړم دا سټیټمنټ به ولیکم list will use it دلته به زه څه کم دلته به زه ولیکم k دلته به ډبل کوټ کې انډیکس کالن چې لږ سپیس خو پکې وي که نه دلته به هم زه دا ورکم موږ ته خو پته لګي چې څه شی دی وایي دغه نه پاس به زه ولیکم لیست او په لیست کې به څه شی ولیکم k او دلته به ولیکم ENDL کلیر شولو را به شم دلته به زه ولیکم چې get ch اوس پرته کلیر شي هېڅ خبره نه ده دغه نه پاس په ولیکم ریټرن 0 ښه دلته به ګورئ ما سره د 0 انډیکس نه ویلیو پرینټ کړي بیا به د فرست نه بیا د سیکنډ نه بیا د تھرډ نه دلته به څه وکړي k is equal to دا به 5 کم زه څله ځکه چې لیست کې خو یې ما سره چې سایز یې 6 دی نو ما سره به لاست کوم انډیکس وي لاست انډیکس به 5 وي که نه ځکه چې دلته مو لیس دین آر ایکول ټو څه کړی دی 0 کړی مې 0 هم پکې انکلوډ کړی نو اول به ما سره د 5 انډیکس په 5 انډیکس باندې لاست ویلیو اول به لاست پرینټ کی بیا به پسې نیکسټ بیا پسې نیکسټ اخرنی به څه وکړي فرست ویلیو به پرینټ کی او دلته موږ به اوسه پرې څه شی کړو انکریمنټیشن به هم کړلو ګوره دا موږ همیشه به انکریمنټیشن نه کوو موږ ډیکریمنټیشن هم کړی شو دلته مو څه وکړلو مو ډیکریمنټیشن وکړلو نو دا به تاسو ته اوس کلیر شي زه به ټولو نه پهله دا پروګرام سیو کم زه به ولیکم ارے انډرسکور دا به څه شی کم 010 به کم 010 مه کړلو دغه کې مو څه وکړو ډاینامیک انیشیلایزیشن مو وکړلو او دلته مو څه وکړو اوریجنل آرډر ورسره څه شی ریورس اوریجنل او ریورس آرډر کې مو دا ویلیو پرینټ کړله راو به شم دغه ځنه به کمپایل کم سیو خو شوله دوه سټیپه وشول کمپوز شول او سیو شولو دلته ما سره څه دی ښه دلته ګوره ما څه وکړلو که تاسو خیال وکړو دغو نورو سره ما دلته ډیکلیریشن کړی انټیجر دلته ما کې لیکلی خو کې مې ډیکلیر کړی نه دی نو ایرر یې په راکړو که نه نو سمپل دلته به څه ولیکم انټیجر کې خبره خلاصه کمپایل مه کړلو
ایرر پکې نشته ځکه چې دا یو انټیجر ټایپ ویلیو ده یو انټیجر ټایپ ویریبل دی چې په ځان کې څه سټور کولی شي انټیجر ویلیو که 5 ته هم انټیجر دی او که 0 دی هم انټیجر دی او دغه په منځ کې ویلیو هم 0 انټیجر دی کلیر شولو دلته به راشو دو ځنه به زه دا رن کم رن مې کړلو ما ته یې چې ویلیو انټر کړه فار ایگزامپل سمپلیفای زه چې کوم 1 2 3 4 5 6 انټر شولې ګوره تاسو په اوریجنل آرډر کې چې کومې ویلیو د تاسو کتای شو په دغه کې پرنټ شولې 1 2 3 4 5 کلیر شولو بیا مو سره دلته لیکلی دي چې ویلیو اټ انډیکس 0 دا ویلیو اټ انډیکس 1 بیا دلته ریورس آرډر کې لیست ویلیو اټ انډیکس 5 باندې چې دا انډیکس 4 باندې چې 3 2 1 او 0 کلیر شولو که دلته تاسو ته مطلب سټیل څه کنفیوژن پکې ښکاري نو زه به دلته څه وکړم زه به دلته یو سی آوټ سټیټمنټ ولیکم سی آوټ دلته به ولیکم چې اوریجنل آرډر اف لیست اوریجنل آرډر اف لیست شولو دلته به څه شولو ټیک شولو که نه دلته به هم زه یو سټیټمنټ ولیکم زه به ولیکم سی آوټ او دلته به څه ولیکم دلته به ولیکم چې ریورس آرډر اف لیسټس کلیر شولو ای ان ډي ایل کلیر شولو که نه اوس ګوره ورته کمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته دلته به راشم فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 6 دا اوریجنل آرډر دی که نه په دغه کې ما انټر کړلی نو دلته تاسو کتای شو اوریجنل آرډر اف لیست 1 2 3 4 5 6 دا الریډي تاسو ته بره ښکاري ریورس آرډر کې څه شی دی 6 5 4 3 2 1 کلیر شولو نو دا مونږ وکتل ډاینامیکلی مونږ یو لیست څرنګه انیشلایز کوو بل پکې یو نوی شی تاسو ته دلته ما وښلو چې زه په ډیفرنٹ چې کوم فار لوپس دي په ډیفرنٹ لوپ کې ډیفرنٹ ویریبل ډیکلیریشن په دغه بلاک کې دننه کړایم شم او دا زه یوز کولی شم کلیر شولو هوپفولي چې اوس په کلیر شوی هغه ملګري چې مطلب دا چې په لاست کې راغلل یا مطلب دا ویډیو په لاست کې وکتله کاینډلی که تاسو په فرست ټایم باندې ما ویډیو ګورئ یوټیوب باندې مونږ چینل دی په دغه نوم باندې @عبدالناصر افریدي www.youtube.com/ که څوک ډایرکټ په یوټیوب ایپس کې ګوري نو @عبدالناصر افریدي یا عبدالناصر افریدي دا سرچ کې تاسو ته به چینل راوړي دا سبسکرایب کړئ سره که فار ایگزامپل څوک په ټیک ټاک باندې دا ګوري نو په ټیک ټاک باندې الریډي دا اکاونټ مونږ شته پروفیسر عبدالناصر افریدي دا سره سبسکرایب کې دا سره فالو کې دا چې څومره ویډیوز دي ایجوکیشنل پرپز د لپاره مونږ شیر کوو کاینډلی دا ریپوسټ کوئ په دغه باندې کمنټس خپل فیډبیک ورکوئ او چې څومره ملګري دي هغو سره تاسو د مونږ چې کوم دا مونږ د ټیک ټاک لینک دی @پروفیسر عبدالناصر افریدي نو دا سرچ آوټ کې چې تاسو ته راشي نو هغه نه پاسې فالو کې هره ویډیو باندې خپل فیډبیک ورکوئ تاسو ته چې کوم قسم کنټینټ په کار وي په پروګرامینګ کې انشاءالله یو سیریز مونږ سٹارټ کړلو مختلف قسم کنټینټ په تاسو ته په دغه دوو چینلو باندې ریګولرلی ملاویږي نو هوپفولي چې تاسو ته به ډیره فایده وشي په لوکل سمپلیفای مینر سمپلیفای طریقې سره هغه خلک چې کوم مطلب ډي آی ټي کې یا بیس کمپیوټر ساينس کې یا جنرالي کمپیوټر انټرسټډ وي هغه هایلی ریکمنډډ دي چې دا دواړه چینل د سبسکرایب کی فالو دي کی نو انشاءالله چې ډیر څه به دوی ته ملاوي شي د لرنینګ جزاک الله خیر